په هر جنگ کې به ګټون کې افغانان وي، تر هغو چې کندهار بلخ بدخشان وي. زمونږ عمده مشکل متاسفانه په هر ولایت کې دا وي چې څونه کومکونه موږ راوړو دا تقریبا 1400 فامیلو ته دي، بیا هم کم دي. نو سبحان الله، د دې لپاره یو پلان به جوړ کړم چې څنګه کولی شو چې هغه څوک چې بیرون ولاړ دی هغوی ته هم یو رسیدګي وکولی شو. کوشش هم دی خو نه کېږي، انشاءالله کوشش به کوو انشاءالله. چې سیدان وي چې بارک توخی ترین وي، چې ناصر به بړاندا وي ویلو دین وي، چې میوند خاکریز غورک نشمیانشین وي، چې اڅکل کو په پل متحدین وي، چې بولدک شاولی کوټ ارغنداب شلوي، چې نورزی هو تک تر کې پر زمیل. دا کسان نه دی راغلي، او چون دوی زموږ زنګونه ولې په لاره کې دي، او که دلته پرېږدو چورکېږي نو باید دا موږ محفوظ ته ویسو چې څوک لاره کې راورسېدل بیا هلته ورته ورکړو انشاءالله. چې سلیمان اسحاق بلوڅ سوالیزی وي، چې روزګان نیمروز پره هرات جامې وي، چې زابل ورده ګردېز او لوګری وي، چې بغلان کندوز تخار او بدغیسی وي، چې اندړ بړېز خروټي او بابي وي، چې ناخیل محمد ګوجر شیرزاد. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. موږ په قندار کې یو ان شاء الله. الماس ولته مخکې نه وو، الله تاجر وکړي هلمند فراه ولایتون کې کومه کوم تاسو کول بیا قندار کې وو. نو زه هم سره یوځای شوم چون کومک به منځینه وګورو، هم چنان دا بعضی روزنتونونه به وګورو او وګورو کوم کارونه په موږ په قندار ولایت کولی شو، یعنی خیریه کارونه که روزنتون جوړول دي یا مثلا نور کوم بخش دی. نو انشاءالله دغه کارونه چې موږ ګورو سفر کوو، وختل هم د سفر یوازې ونه کړو، نه یوازې الماس سره وي، تاسو ټول سره وي. نو همدا وجه ده چې شاکر رو دې خبرې بلاک کړي انشاءالله. اوس موږ شیخ زاید روزنتون شیخ زاید چشکي ورګته درلتام کې یو او روزنتون کې انشاءالله رمضان دی کنه. نو انشاءالله تاسو وګورئ ډېر ښه دی، فوټبال میدان لري، ماشاءالله ډېر منظم ښکاري. نو کولی شو موږ ښه درس لاس ته راوړو. الماس اخیزو او راځي چې ځان په هزار اورونو بامیان وي، تر هغو چې کندهار بلخ بدخشان وي، چې څو یو افغان ژوندی پر دې هیواد وي، غلامی کله منی تل به آزاد وي، د یو افغان پښتون به په فریاد وي، چې د تورو د احمد دور په یاد وي، چې غزنی د غزنوي په بچو شاد وي، دشمنان به سراسر ټوله برباد وي، دشمنان به سراسر ټوله برباد وي، چې دا ګل کابل موجود پغمان وي، تر هغو چې کندهار بلخ بدخشان وي، ګورې کله سره او تور دشمنان دوري، چې ځاځي منګل زدران پر خط د شوري، چې اواز وي د جرګو د خوست د لوري، چې وي سر د ننګرهار په ظلمو پوري، چې ژوندي وي د لغمان د هنر ستوري، دشمن تښتي کونړي ځوانان بې ګوري، دشمن تښتي کونړي ځوانان بې ګوري، چې یاغي یاغي درې د نورستان وي. السلام علیکم. موږ یو بل دولتام کې یو چې دا هم شیخ زاید جوړ کړی دا، خو تاسو فکر کوم چې ماشومان پکې ژوند نه کوي، خو یو ښه مثال دی چې موږ دا وګورو. اخي څنګه زه ده؟ نو ماشاءالله یو خو دا دی چې امن ساحه ده، بالکل پراخه زه ده، او بل لغه سری جوړوم ده، او خواته زیتون هم شته ده، زیتون هم شته دي، نو هر څه برابر دي، عربان خو چیرته یلته زیتون کنه. بالکل بالکل. نو ان شاء الله موږ تاسو نو قندار خيو چا ورونه ده کتلای اینو مینه وقند خصه زه ده، او قندار په خپل سرکونه ډیر غټو لغمان باز بنکم، او د
خو سرکونه غټو یعنی هر سړی ډیر پر هاته تلی شو بعضی ډیر خوب یعنی وي خو یو شی و چې موټر نمبر پلیټ نه درلودل دا ماته جالب وه خو نور عمومي جوړ دی ماشاءالله اقتصاد ښه دی فکر کوم چې ډیر امکانات لري قندار ولایت او خلک هم اقتصاد بد نور ولایتونه لکه زابل شو نور شو دی ولایتونه اقتصاد ډیر ښه دی نو انشاءالله په دې تلاش کې وګورو چې دوی موږ سره شي کولای شو موږ سره شي کولای شو انشاءالله فکر کوم ورور تاسو خیرات دلته چې په قندار کې کوم یو دندر لیتان بالکل پام دی خبر روان دی نو موږ زکه د مثال نو ګورو چې څنګه جوړ کو خد کې چې کمبوتیان یې غمن پوره کو دوی نه موږ څه زکول شو نو دا دلیل دی چې ان شاء الله دا اچھا یا لازم دل ته جوړ کو بالکل دا سو خبر دی کنه دا به ټول نظر کې ونیول شي د نه مخ کې چې مولوی صاحب الماس فطور کې ذکر به توشي نو زما په نظر کوشش بده وکړو چې هغه سمتونه چې دا سن نه لري اول حق اوله تغیته ورکول شي الحمدلله یو خو په قندار کې د دویم د شیخ زید یو دلته جوړ کړی یو خو په ومه ناحیه طرف ته نو نور خو څنګه نه چې الماس اخی په قندار کې وو او زراغ لم د سری اوځي شوما خو دا ډیر زیات خطرناک او عجیب سفر نه تیر شوی دی په دې جنگونو کې کومکونه وړي فراتا هلمنتا چنل ته جنگونه دی او خو سنا فامیل چې کوم دی جنگونه تخصیصلی وو او دا کومکونه دوه ور کړی دی غواړم د پښتنو کوم چې دا قصې موږ سره شریک کړي ان شاء الله الماس اخی په دې مبارک رمضان میاش کې او ته مطمئنم چې هغه روزنه نه ماته کړی سفر کې حق لري لیکن بیا نه ماته کړی ته قصه وکړه چې چیرته لوي څنګه چل دی کو وس قندار کې نه شي وشو نو ډیره مننه نوروز اول خوبه خبردار ته کوم چې څنګه خوان موږ سکه لري روزه کې هغه ستاسو روزه نه پټ روزه کې نو خپل یو شی بدرته چې مخکې مې دا ویل که خفه پدیم چې سکه روزه کې من ختم نه شو خیر نو سفر خمو وګدو له سختي او د خوندونو ډکو هغه سختي چې موږ تر خوان نه غستې البته وزیر د افغانستان په حال لپاره د اکثر ولایتونو داسې ده خو موږ اوساسو امید هم دا و چې خدای پاک موږ ته د انرژي راکشي داسې یو ځای ته لاړ شو چې د سوګ نزي دا غیر جملې څخه فراه ولایت موږ تاسو دوستان د ټول د معلوم دی چې لری ولایت ده خو هلته چې موږ څنګه راغلو تقریبا 200 فامیلونو سره مرسته وکړه او داسې خلک مو د غزې ملګرو راټول کړي چې واقعا هغه د غربت اثار په مخ کې جنگ ځپلي اغلته ولسوالی ځینې موسم کې جنگ شروع شو موږ تلو دا اغه نام را وڅ کډوالو بیا دا اغه کې یو دوش په خو کړې نو اغه نو رسته بیا راغلو هلمند ته چون د فراو د هلمند ترمنځ ولادت کې جنگ و الله را ډیره دا په مغه شپه چې بدبختانه بدایر ته چې په شپه چې سبا ته موږ راځو په هغه شپه باندې په لار کې څو پوستو سقوط کړو منګ کله پلار تیریدو نو یو زیاده شیوان ورته غالبان دی شیوان د څنګه را رسیدو غزه کې په سرک باندې جسدونه پراته دي دا معلوم نه و چې چا دي نو ځین خل ورته ولاړو یو خدا وحشت منګو کته غینه بیا مخ ته چیراولو څه نورې خبرې دي چې هغه مناسب نه غنم چې دغه کې وشي ملګرو ته ځکه خفه کیږي دغه ویډیو مقصد هم دا ده چې دا موږ دوستان ته ښکاره کوو چې په کوم تکلیفاتو باندې د دوی امانت موږ حقدار تر رسو بالکل هم دا ته امر او په دې مبارک میاش کې هلمند نن قندار قندار کې چې وکړ بیا زه به دا خبره راټوله کوم بیا موږ راولو هلمند ته هلمند څنګه را رسیدو نو دغه سی وخت مزګر وخت نو دورای ورته وي د ګریش دورای دلته راځو دي ځنه چلګ موږ مخ کې یو خدای سره شمال دی شمال زه به خې داسې کوم د ګریش ته دورای ورته دي نه څنګه راتیریګو جنگ صحنه ته موږ راځو تقریبا د 1.5 کیلومتر جنگ دی د خواته ډرایور خدای زه داسې دی الله دې هدایت ورته وکړي په ډایرک په دې بيسته جو تیارې بمبار کړي موږ څنګه لګ مخ کې زموږ مخه تیاری ولي الحمدلله بیا هر څه خدای په خیر سره تیر کړو ونه لګیدو خو هغه هر څه وشتل د ګاډي مخه زموږ وشتل کنه مخه مخ دوړي موړي وجګې شوې خو بس هغه دواګار ماګانې وینو خدای وساتلو بیا لاړو هلمند ته هلمند کې مو تقریبا داسې صحنه کې موږ خلک راغوښتي دي چې تیارې زموږ پر سر باندې مخامخ ځینې وشتل مخه قتل چې دیس بمبار کې بیا دوه مغه د ولسوالۍ خلک مراوغتي وو جالب لا دا و چې خل دومره مجبور دومره مجبور و چې د دې په ولسوالۍ باندې بمبار مثال جنگ بیا هم د دې د سرک پرې خې د اساس په خامه راغلي پیاده راغلي و نو مرته څنګه راغلي ولا چې کور کې څنې ماشومان خیر دی من خو به هغه مور کړو خو هغه درد خو به وینو خو بیا دې مر وخت لا غلطم ته ځکه راغې نه بیا قندهار لار تقریبا 2 ساعت د هلمند او د قندهار ترمنځ لار ده په عذاب شوم نو د هلمند او قندهار ترمنځ
دو ساعت لار دا دو ساعت لار من پشپګ نیم ساعت کې وقندل د زویره دل چونغه وحشت بس صبر ته خدا زر وایم چې ما احسان کړی دی دا هر څه چې مونږ کړی دی دا مونږ د الله لپاره کړی دی او د خپل ولس لپاره هم کړی دی هغه ورونو لپاره تا مخکې دا ورو کا چې هغه په مونږ اعتبار کړی دی نو ان شاء الله مونږ به کوشش کوو چې مونږ کې انرژي وي زمونږ په بدن کې روح وي مونږ به دې دردیدلي ولس ته که زیات نه وي اخسي او کم کوشش کوو ژوندی پاتې ځکه قبر نه خدمت نه کیږي الله ټول تاجر ورکړي ورونو چې همیشه د پاره د دې مظلوم ولس د مسلمان امت نه فقط زمونږ افغانانو نه بلکې نور خلک هم چنان د دوی غور کړی پښتنه کړی کومک سره کړی دی نو دا مه هیروئ چې تاسو دوی غور کوي الله به ستاسو د مشکلاتو غور وکړي انشاءالله نه فقط په دنیا کې بلکې په آخرت کې فکر کوم چې نور شي به نه وي جزاک الله خیره مهرباني لږه وینا به وکړم هغه دا چې تا نه هم مننه چې په دومره مصروفیاتو کې یو خوانه هلته دا سیریز درلود بل خوانه داخلي ورونو که زه درته وایم چې دی د شپې مخامخ صفت خنه که نه دغه حقایق دي وایم چې دی په څلیر ساعته کې درې ساعته خوب که زه ووایم چې دی کې یاره دا به هم زیات وي چون ما سره یو ځای پاتې شوی دی هر څه ماته معلومات دي نو حالات تاسو نه ستاسو ناراضی شي بس تاسو سوال ته چې موږ دلته کار کو بس که تاسو سوال ته نه موږ دوه ورځې دلته پاتې کېدای نه شو کوم سیګنال ټول د هر یو کس لکه چوکۍ باندې کینی چا میغ ټک ولې چا نجاري وته کړی دا چا وته تختې خېدا بیا شلې پکینی دا ټیم ورک دی الحمدلله ټول موږ یوازې نه یو ټول یو ځای بس الله دې موږ تاسو همدغه شان چې دلته یو خلې دې امين ګل تم سره یو ځای لري ان شاء الله جنت تاسو موږ څه قضا نشي په تدبیر کر سه دلی وی ها انتا کمن لی وی هر څوټو ل جهان تا کنم رود وی غشی غور بسم الله الرحمن الرحیم مایک بلګ نزدیک یا دلتا زپا مندم دارته زکه زدا کوالټی باندې ډیر جنجال کې صحیح ده بالکل ها صحیح هغه هکې دی کنه دلتا اواز دلتا اولا مهرباني یا بسم الله الرحمن الرحیم د ټول ملګرو ته شراغ لاست وایم لاندې دوه خبرې وکم یو دا چې په لومړي قدم کې زما هدف دا و چې خواهش مېم دا و څنګه کولای شم تر قمره ځان ورسوم او د دې هغه کم خدمات چې د کندهار یا جنوب غرب ته د دې لاس وشت کوم او په دې لار کې پل جوړ سم لله الحمد تله تله څخه شکر گزار یو چې هغه ارمان و پراسو په دې لار کې مشپه ورس کار وکړم د ځان لپاره ویاړ بول افتخار بول ان شاء الله دغه لار مو د بریا لري او دومره خبره دا و چې څنګه او څه وخت به وکولی شو چې د رحمت اخي سره ووینو مجلس سره وکړه د نظریه له نږدې وګورو د میډیا له مخې د انسان پر انسان قضاوت هم نشي کېدی چې فیصله څوک وکړي او بل دا چې هغه نږدې بیا ډیر شي حیا بالمشاهده نو الحمدلله نن د کندهار تر غړي زموږ سره د شانو د تلو سره کسانو د پاره چې کوم څه موږ تقسیم ول در سره همکار وو نو د نږدې مجلس وکړي د زما د پاره تر ټولو بهترین او شورت او الله تعالی جل جلاله د زموږ ټولو ملګرو ته انرژي او قوت نور هم ورکړي ترڅو دغه درد دې دل ولسته نور هم دغه څه وړاندې کې چې هغه د دې د آرامۍ او د دې شکرې سبب وګرځي امين زه په خپل نوبت سره مننه کوم د جنید صاحب نه جنید صاحب واقعا په کندهار کې زمنګ تر ټولو او بالکل پر مجموع کې لوی کندهار ورته وي چې جنید صاحب زمنګ تر ټولو غټه پایا ده تر ټولو درنده پایا ده نو هغه په دې وجه باندې وزن لګاره نه وایم خاص صحتمند نه ماشاءالله الحمدلله چې پښپا ورځ مورتغه کړې ده نه نه دی ویلې او التزام رسول دی وقن په دې روزه کې بل تر قندار لګرم می په دې روزه کې خلګ استراحت کوي جنید صاحب ټول روزه کې د روزمات ترتیب خلګ ته نیو دا ډیر سخت کار دی وسانه نه دی من کابل کې تخیل لسول کسان نشو دی په یواز ځن ټول کې ماشاءالله الله دې اجر ورکړي مونږ ته راضي او خدای دې ته راضي شي نور زه روزه زنور شنم فقط دا ومه چې دغه کومرونه چې موږ دلته پیژنو دغه امید ان شاء الله دا قسم من په ز اخر کې کله کله فکر کوم چې وړو کوم مې جنت کې شي غواړم چې جان سینا کې دلمه جان سینا به شي مې زباغه شوم جنت کې کنه نو اوس ما ته ټول جایزه غواړم چې د خپل ملګرو سره او د صحابه کرامو هم داسې د صلاح الدین ابن قسی ورما د دې فیصلې قسې چې ولې وکړل څنګه وکړل کنه نو واقعا چې الله دې دغه مجلس ته سوګرنه چې ګوري ټول مسلمان امت مونږ ته الله جنت فردوس راکړي او افغانستان کې د الله امن راولي او ان شاء الله لکه څنګه چې
یو وخت به خلک د مکه مدینه نه حتی د عراق نه راتلل فقط د الله یره وسره وا الله دې همداسې نظام بیا جوړ کړي چې په هر ځای تکیږي فقط د الله یره خلص روي د بندې چا سره نبی جزاک الله خیر راځي چې نو تکیږي او چې قندهار بلخ بدخشان وي ګورې کلسر او تور دشمنان دوري چې ځاځي منګل زدران پر خط د شوري چې आवाज وي د جرګو د خوست د لوري چې وي سر د ننګرهار په ظلمو پوري چې ژوند وي د لغمان د هنر ستوري دشمن تشتي کونړي ځوانان بې ګوري دشمن تشتي کونړي ځوانان بې ګوري چې یاغي یاغي درې د نورستان وي تر هغه چې قندهار بلخ. السلام علیکم ورونو خویندو، موږ بیرته بیا کابل ته راورسېدو الحمدلله. هلته لیکلین دی لو کابل، او دا رښتیا هم ده موږ خپل د ښار سره پایتخت سره واقعا مینه کوو چې د دې ځای کې به انشاءالله زموږ اولادونه غټیږي، او نه فقط چې خپل ځان ته به خدمت کوي بلکې جامع ته اسلام ته هم چان الماس خیده لله اجر ورکړي چې واقعا یو خطرناک سفر نه بیا به رسېل زما سفر اسانه او د سفر ډېر وکړو ځکه چې فراه او هلمند او قندار پکې وو. زما سفر کې صرف فقط قندار وو. زه فقط هغه ورونو دوستان نه ټول نه مننه کوم چې موږ سره هلته په عذاب واقعا هغې زحمت باسلی وو. الله دې اجرونه ورکړي، او تن لږ ودرېږه که نه تیز مزه، او تاسو نه دې هم خدای پاک راضي شي چې فراه ملګري هلمند ملګري ټول ته دې الله اجرونه ورکړي. بس موږ سفر پای ته ورسېده، او بیا د یو خوشحاله سفر په هیله. ډېره مننه. السلام علیکم ورحمت الله.